نوادت نیوز درنو کتونکو د پیښور په جنا پارک کې دا وخت یو اړخته استادان راټول شوي او بل طرف ته د صحت زنانه کارکونکي راټول شوي دي او د خپلو غوښتنو په حق کې احتجاجي مظاهره کوي. د دوی نه به پوښتنه کوو چې د دوی څه غوښتنې دي، څه مطالبات یې دي. راځئ چې د دوی نه پوښتنې وکړو. نن زمونږ دا کم لیډی هیلت ورکر چې کوم دي او یا لیډی ایل ایچ ایس لیډی هیلت سپروایزر او ډرایورز د دو یو دوه درې مطالباتو او مونږه مذاکراتو لره راغلي وو. د دو سره مذاکرات آلریډي وشو او هغه مذاکراتي ټیم کې زمونږ د حکومت لکه دا چې کوم ټیم وو کې زمونږ ایډیشنل سیکرټری هیلت ډایریکټر جنرل هیلت سروسز ډاکټر شاهین افریدی او دا هیلت سیکټر ریفارم یونټ چې کوم چیف ته هغه ډاکټر اکرم شاه صاحب زه په خپله ډاکټر هارون مونږه ای سواغ استفاده د مذاکراتو کې د دوی کوم مسلې دي دا جنون مسلې دي دا که سروس میټرز دي او سروس میټرز کې دا سیده چې د دوی د اپګریډیشن ایشو دا او دا کوم دا ایچ پی چې یو کمپوننت دی چې هغه کې تقریبا 4000 کسان هغه په پروجیکټ موډ باندې په کنټراکټ باندې کار کوي په هغه کې ایچ ڈبلیو دي ایچ ایس سی ډرایورز دي دا غو د ریګولرایزیشن خبره ده دا غو د پرمننت کېدو خبره ده. نو په دې دوه دغه باندې مذاکرات وشو او زمونږ چې کوم د ګورنمنت کمیټه چې کوم دغه دی اوس په 2 بجې باندې په دې ایشو باندې هغه د منسٹر صاحب سره میټینګ دی. نو انشاءالله تعالی سه حل به راوځي. زمنګه جی درې مطالبات په دې کې زمنګ ډومبې چې کومو په کانټریکټ باندې موږ سره یو پروجیکټ دی انټیګریټډ هیلت پروجیکټ پکې کې زمنګ 3900 کسان په کانټریکټ باندې دي باقي 14000 شکم دي دا زمنګ ریګولر خلک دي. زمنګ ډیمانډ دا چې دا کم کانټریکټ وال دي دي د نهو کالو نه دغه په کانټریکټ لګیا دي دي ریګولر شي. دویم ډیمانډ شکم زمنګ وو اغه زمنګ چکم دا ریګولر ایل ایچ ڈبلیو ایس دی په 2012 کې د سپریم کورٹ په سو موټو ایکشن باندې ریګولرایز شو. سټیل دی ته چې هغه ټایم کې کم گریډ مې روشه هغه کې دی اوس هم ناشتي نو موږ ته وایي چې د دې فیل فور اپګریډیشن دی وشي. نو په دې کې د سک کیډرز چې کوم د دې سپروایزری کیډر دی دغه اپګریډیشن الریډي شوی دی د ګورنمنت کړی دی خو د دې چونکه سترنګ سیوا 14000 سترنګ تو نو د دې هغه لیټ او د هغه په وجه باندې بیا صدا سي مسلیم جوړ شو. خو اوس موږ دا ډیمانډ وکړو چې فیل فور تاسو د دې نوټیفیکیشن د اپګریډیشن جاری کړئ. نوادت نیوز درنو کتونکو تاسو د صحت د زنانه کارکونانو د صدر دغه خبرې واورېدلې. دوی هم دغه ویلې چې مطالبات موږ د صحت محکمې چارواکو ته پیش کړي دي که چېرې دغه مطالبات باندې عمل ونه شي نو دوی به دغه د احتجاج سلسله هم دغه شان جاری ساتي. د کیمرمین محمد خالد سره حضرت یوسف وحدت نیوز پېښور.